بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، منیت المصلی سبق نمبر 16 نن به مونږ وایو. په دې سبق نمبر 16 کې مونږ تاسو ته دا خبري خیال غواړو که یو سړی دا یا ښځه ده یا خاوند او ښځه دي، هغو د شی مزي او منی وکتله نه په هغو باندې د غسل وجبېدلې څه مسایل دي، دا دلته مونږ ښایو. منیت المصلی ولا دا سبق مونږ پښتو کې اپلوډ کوو، خو بیا د پاره انشاءالله مونږ چې نور کتابونه کله دی چینل ته اپلوډ کوو علم کی دنیا میں، نه صرف اردو به، ځکه چې اردو ډیره زیاته چلیږي، اکثر خلک یې اوري، پښتو ولا لسنر اډینس ډیر کم وي. نو مخته مسایل دی خو لا غوښ شه د سره ځان په پوي کې چې ولو جامع کوي سړی جما وکي او احتلم یا احتلام یوشي واغتسل قبل یبولا او دی تش حاجت پر کړي نه وت متیاز ولا دی علم بلو او ینام یخب والدو او یمشي اما زال وکسم خرج منه بقیه المنیه دی خو علم بل شلم بدلو نه بعد مزل کولو یی خوب کولو رست بیا موجوده و یتللو نو وجب علیه الغسل ثانیا، دی بنی غسل واجب ده دویم ځلې ویلي دي د پکور د چې اوله نه د شونی کړي. ولا يعيد الصلاه عند ابي حنيفه ومحمد رحمهم الله. یو مسله شته کدی المنز کړي نه د المنز طرفینو په نزد مار ګرځي، خلافا لابي يوسف رحمه الله. امام یوسف وی چې دی بندې راګرځول شته د المنز بیا را وګرځي. ولو خرج المني بعدما بال او نام او مشى، وکبه دا شیطان وتلو دی وړوک او د سماته کړي وغنه الوا خو بولی شو چرته یا مازالي کړو. لا يجب الاعاده بالاجماع، به دې مونږه ای مسله سو په اتفاق سره دی بني اعاده نه د واجب منه غسل دوباره ما کوي. مخته بل نه مسله خي. ولو افاق السكران، کوي سړی نشه کړي وا او نشي ټیم کې دا نه پیدو خو بواله شو رسته چې کله نشي نه ووتو افاقا ولا وشو بیدار شو دماغ یې کار سلوکو فوجد على فراشه منيا، خپل بستر او کټ بندي منی وکتله فعليه الغسل، دي سړی باندې غسل واجب ده. دا پیږي نه په دې حالت کې دا څنګه شي دي خو بس دی باندې غسل واجب سوجا کا چې کرینی موجود دي. وان وجد مذيا فلا غسل عليه، کبه مذي موجوده وا نو بیا باندې غسل نه واجبي. وکذا المغمى عليه، همدا شته د مغمى عليه هغه سړی چې بهوش شو بهوشي نه بعد په قوشه دماغ یې کار شروع کده شته حالت وي نو بیا به چې کې غسل کوي که مذي به نه کوي. مخته وبله مسله خای از دیوجی مسائل نه و مسله ده. وإذا استيقظ الرجل وإن استيقظ الرجل والمرأة فوجدا منيا على الفراش وكل واحد منهما ينكر الاحتلام وجب عليهما الغسل احتياطا. مسله لیکل ده که خزتی خوندو سره دو خو هغه ټیم کې خوب کې ورسته خوب نه بعد چې کله بیدار شو صبحي ټیم کې یا بل د سیمو کې شپې ټیم راویښ شو نو دا خاص شی وکتلو او دو چې سوچ وکړو څه احتلام ته نه یادېږي خوب کتن، نو علماء مسله لیکلي د احتیاطاً په دې باندې غسل واجب ده. ځنه علما حضرات بیا دې دپاره دا خبره کوي که چیرې دو کې یو کس غواړي چې نه دی وکي ناغه د پاره بیا د چې کې یو مسله خای چې بیا د دې ته وګوري که چیرې د سپرم چې شی لینت شکل کې وي، لینت شیپ کې وي، نو بیا خو غسل په چا باندې واجب د سړی باندې. که چیرې شی سرکل شکل کې وي بیا په ښځې باندې ده. وقال بعضهم ان كان المني طويلا، که چیرې لینتي شکل کې فعلى الرجل بیا په سړی باندې واجب ده. وان كان مدورا، که چیرې شی راونډډ وي فعلى المرأة بیا ښځې باندې واجب ده. ځنه علماء بیا بل رقم ته صورت بیان کړه ده
دا څه خاص داسې دلیل نه ده د شریعت لکه چیرې د شیطوي بیا په بلنکي وجیبېږي دواړه یوه کې بهتره خبره ده شک وغیره به ختم شي خیوه دلالت ولا خبر تخایي وقال بعضهم زن علما د شیطوي ينظر في الغلظة والرقة د دې ولا سختوالی او نرموالی ته به ګوري کچېرې یوه کې شي سختواله زیات وي معنا ګاډهپن ورکې ډیر وي او بلکې ګاډهپن نه وي بلکې رقت وي نرمې مایواله پکې زیات وي مایې ډېرې لیکویډنس ورکې ډېر وي اما الاول فللاول کچېرې شي سختواله پکې وي نو بیا د سړي دپاره شوله دا خبره و اما الثاني فللثاني کچېرې بیا شي سخت وي نه نرمې بیا د شي دپاره ښځې دپاره علامه ده ځنو علماو به د دې ولا صورت داسې بیان کړ ده وقال بعضهم ان كان اصفر من المرأه کشیر د منی ولا رنگ چې شي زردي طرف ته مایلی زړوالی طرف ته نه بیا د خزي ولا منی د ځکه چې خزي ولا منی اکثر دی رنگ کی و ان کان ابيض کسپین رنگ کی شین بخن شان دی فمن الرجل بیا د سړی نه ده